ګرانو همزولو سلام علیکم، بیا هم د ژوند کیسو د خپرونې وخت را رسېدلی دی. لومړی به د نن کیسې یوه لنډه برخه در واورم. واخ واخ مړه شوم. دا غږ مو چې واورېده د شګوفې په نوم د یوې نجلۍ وه. دا چې په هغې څه شي وه اول یې ژړل. راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو. ډېر بابا مه کوه زما ښکلې وریه، دا دی د یو لوی باغچې ته مې راوستلې چې واښه وخوري او مور شي. اوهو، دا خو توتي دی. نه پوهېږم چې په توتي څه شوي دي او ولې سر تاووي. ته صبر، زه د وری دلته په دې ونه پورې وتړم. همداسې توتی و توتی، تا تا وایم ژر کوله ونې لاندې را ښکته شه. ووایه چې په څه جنجال اوښتی چې داسې چیغې وایې؟ وعلیکم سلام توتی، خیرات خو به وي؟ ولې دې په وزر باندې سر وهې او له ځان سره جنګ کوې؟ څه پېښ شوي دي؟ ولې توتی، سر خو به دې درد نه کوي؟ ووایه چې مرسته در سره وکم. ته صبر چې په دې تیرو پنجلوې یو ځل بیا وګروم. نه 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 توتي، مه کوه مه کوه، داسې ولې کوې؟ ولې د ځان په جنجال اخته کوې؟ نه نه، غواړم چې له جنجال نه ځان خلاص کړم ځان. اوف، ته صبر چې له غوږ نه دې دا پنجلې لرې کړم. دا هغسې مه کوه توتي، خو زه پوه شوم چې ستا مشکل څه دی، خو فکر دې وي چې بیا داسې ونه کې کنه په تا به هم د شګوفې کانه وشي. سمه ده توتي، ښه نو ښه راته غوږ شه. یو ښایسته کلی و. په دې کلي کې د شګوفې په نوم یوه نجلۍ اوسېدله. یوه ورځ شګوفه د خپلې خورلڼې بهشتې دوی کره ورغله تر څو له هغې سره ساتیري وکړي. اوف، نه پوهېږم چې بهشتې ولې نه معلومېږي. بهشتې راځه چې یوه شېبه ساتیري وکړو. سمه ده پروانې، خو دا غږ دې ولې داسې شوی؟ نه پوهېږم، خو له پرون راهیسې مې ستونی درد کوي. زه خدای دې ښه که. بهشتې و بهشتې، چیرې؟ بهشتې وګوره، شګوفه راغلې ده. پروانې، چیرې ده شګوفه؟ هغه ده د تاسو له دروازې سره ولاړه ده. حتما به د ساتیري لپاره راغلې وي. خو نه پوهېږم چې دا څو ورځې به چېرته وه چې ساتیري ته نه راتلله. بهشتې، اله دلته راشه. شګوفې، چېرته یې؟ وی، دا ولې نه اوري؟ نه پوهېږم پروانې، دا ځلې حتما اوري. شګوفې، دلته یم. دا د ښي خوا ته دې ولاړه یم. د دغو ونو منځ کې څه دې ویل؟ زما غږ اورئ؟ زه یم شګوفه، ولې ځواب نه راکوئ؟ وی، دا غږ ولې نه اوري؟ د شګوفې باندې څه شوي؟ نه پوهېږم چې ولې. راځه چې وړاندې ورشو او ترې وپوښتو. بهشتې، ته ولې ځواب نه راکوي؟ شګوفې، ولې چیغې وهې؟ تاسو ما ځواب نه راکوه، پوه شوې که نه؟ علیکم سلام، راغلم چې یو شېبه تاسو سره ساتیري وکړم. دا شګوفه څه وایي؟ موږ کله سلام اچولی چې دې ځواب ووایه؟ پروانې، ته یوه شېبه صبر وکړه. شګوفې، دا ووایه چې دا بد عادت دې نوی زده کړی او که په موږ ملنډې وهې. نه، ولې به ما لنډې تر باندې وهه؟ دا ته څه وایې بهشتې؟ ښه، موږ ویل چې څه در باندې شوي دي. راځه چې ساتیري وکړو. هو، شکر دی ښه یم. کنه خو به نه یې شګوفې، ما باید راځه چې ساتیري وکړو. اورې؟ سمه ده سمه ده، ډېرې چیغې مه وهه، پوه شوه. چې پوه شوې نو ولې دې تر اوسه ځواب نه راکوه؟ څو ورځې کېدلې چې شګوفه له یوې ستونزې سره مخ شوې وه. سمې نه اورېدل، خو کله چې پروانې او بهشتې خندل شګوفه حیرانه پاتې وه چې دوی به ولې او څه شي ته داسې خاندي. توتي، همدا پوښتنه شګوفې هم له بهشتې او پروانې نه وکړه چې ولې خاندي.
پروانه بیشته ولی خنده وای چه زم پوشم شگفه ایتا خبرم ندا خوایرانی دیتا یوی چه مخ یفت سوایو اوتا بل سوری ایچه دا ولی سما پو نشون پروانه چه سده وای اله پا ماتی شویدی اوف بیشته تراش دا پو که زمان خوی بیخی سر را باندرا و گرزاوا دا خو بیخی بخبر نپوهیگی پروانه ته فکر کوي شګوفه په رښتیا ناوري که کومه بله ساتري جوړه کړې ده او غواړې موږ وځوروي یا بهشتې زه هم نه پوهېږم چې څه خبره به وي پروانه یې بهشتې ولې پسپسا کوئ او په ټیټ غږ خبرې کوئ لږ په جیک غږ وغږېږئ چې زه هم پوه شم ځه شګوفې موږ څومره په لوړ غږ غږېږو ته یې ناورې مجبوره یو هره خبره لاسره درته ووایو چې ته په خبره پوه شې احتیاط بهشتې که ستا خبره واورې حتما خفه کېږي پروانه دروغ خو نه وایم دا اوس دې خفه شي څه دې ویل بهشتي ولې داسې خبرې راپسې کوئ رښتیا وایم ته کله خبر اورې تاسې غلی شئ شګوفې دا وایه چې په رښتیا نه اورې او که دا څو ورځې کې دې دا نوې ساتیري زده کړې ده ای پروانه داسې ساتیري خو دې چا نه خوښېږي چې ملګری ملنډې پرې وهي دا ښه کار نه دی څه شګوفې ته لکه چې په رښتیا خبرې نه اورې شګوفې ښه به دا وي چې له دې ځایه لاړه شي موږ پرېږده چې ساتیري وکړو ولې زه مو ملګری نه یم چې داسې خبرې راته کوئ ګوره شګوفې موږ په دې حالت کې له تا سره کله ساتیري کولی شو موږ یو څه وایو او ته بل څه اورې بهشتې په غوږ دې څه وشول چې په ګوته یې ګراوې ډېر خارښت کوي فکر کوم غوږ ته مې څه شی ننوتلې دي اخ ډېر خارښت کوي ته هسې تشویش کوې غوږ ته دې څه شی نه دي ننوتلي کله کله زما غوږ هم همداسې خارښ کوي بېرته ښه کېږي نه تر څو چې ونه ګراوم خارښ دې نه کرارېږي اوف ته صبر له ویښتو مې داسې خاک راواخله دا هسې دا غوږ به مې داسې ښه پرې وګراوم پروانه داسې ونه کوې سیخک لرې وغورځوه تا ته وایم ولې شګوفې د ویښتانو په سیخک مې غوږ ګراوم ولې یې لرې وغورځوم توتی شګوفې مې همداسې کوه له لوی جنجال سره مخ شوې وه له همدې امله یې بهشتې ته وویل چې داسې ونه کړي کوم جنجال اکا سار به دې څه درخوږوم توتی بهشتې او پروانې م له شګوفې همدا پوښتنه وکړه ښه ووایه چې ولې دې پرې نښودم چې په سیخک باندې مې خپل غوږ وګراوم ها سم مې ونه اورېدل بهشتې بهشته وایې چې ولې دې پرې نښودم چې غوږ مې په سیخک وګراوم ځکه مې پرې نښودلې چې د همدې سیخک له لاسه په دې جنجال واوښتم شګوفې ته سمه کیسه وکړه چې موږ هم پوه شو کیسه خو داسې وه چې څو ورځې مخکې مې سر وزم پرې مینځل په شوتری کې لمر ته ناسته وم ویښتان مې غوړ کړل خو غوږ مې لږ لږ خارښت او درد کاوه اوف نه پوهېږم چې په غوږ مې څه وشول چې داسې خارښت او درد کوي لکه چې اوبه پکې ننوتلې دي اخ ډېر درد کوي شګوفې لورکه یې ولې سره لمر ته ناسته یې هله دننه کوټې ته راشه سمه ده مورې درځم اوف دې خوږ خو مې نور هم خارښت پیل که اتمان مې غوږ ته اوبه ننوتلې دي ته صبر سر مې وښوروم داسې چې اوبه یې راوځي او خارښت یې ښه شي داسې شګوفې لورې ولې دې سر خوراوې څه در باندې شوي هېڅ هم نه مورې دا دې درغله اوف دا غوږ خو مې درد هم کوي رابیا چول دا دې له ویښتانو به مې داسې خک راواخلم او غوږ به مې پرې وګروم چې خارښت یې ورک شي داسې توتی تا خو واوریدل چې شګوفې غوښتل د ویښتانو په سیخک خپل غوږ راپاک کړي خو یو ناڅاپه یې غوږ سخت درد وکړ او ژوبل شو هو مورې ډېره ورخطا شوه په منډه یې شګوفه کلینیک ته ورسوله دا خو مې ډېر زړه ورته بد شو بیا څه وشول بیا سر به دې څه درخوږوم د شګوفې د غوږ پرداش کېدلې وه ډاکټر دوا ورکړه خو یو څو خبرې هم ورته وکړې پروانې او بهشتې له شګوفې نه وغوښتل چې د ډاکټر خبرې دوی ته هم وکړي شګوفې ډاکټر څه درته وویل ها
ډاکټر صاحب وویل چې په خلی د ویښتانو په زیخال او نورو تیرو شیانو د غوږ کارول ډیر خطر لري او حتی د غوږ د پردې د شکېدو سبب ګرځي. ښه، که غوږ مو خارښت وکړي بیا څه وکړو؟ سمې ونه اورېدل پروا نه یې، لږ یې په لوړ غږ ووایه. ډاکټر صاحب څه ویل؟ که غوږ مو خارښت وکړي بیا څه وکړو؟ ډاکټر صاحب وویل چې د غوږ خارښت د کم وخت لپاره وي، په خپله ښه کېږي. که چیرې خلی یا تیرې شي باندې غوږ وکاروو، غوږ ته به مو تاوان ورسیږي. موږ وبښه چې ډېر مو در پورې وخندل، او ډېره مننه چې زه دې پرېنښودلم چې صحت باندې مې غوږ پاک کړی و. هو خیر یو، څه شکوفې چې موږ دې پوه کړو. اوس په یوه غوږ سم نه اورم، بیا به مې غوږ په تیرو شیانو نه ګروم. خدای دې بیخي ښه کړه. خیر اوسې بیشتې. راځئ چې نورې نجونې هم راغلې، یوه شېبه به ساتیري وکړو. سمه ده، درځئ چې ځو. بیشتا دی پرینه خود دا چواند پا تیر رسی خاک پاکلی پاک. هو توتی، شگوفیم لبایشتی سرم رستا وکڑا، که داسی نووشوی خدای مکڑا دی بایشتی غاگم جوب لیده. خیر رسی آکا، چه زدی پرینه خود دلن چه پا تیر رو پنجالو می غاگو گرروم غاگ. توتی، غاگ دیو چنگ دای خارخت کوی کنا؟ ناکا، اوز خشوم خو. شکر چه خشوی توتی، تلاشه دا کیسه نورو مرغانو ته ووایه. فکر کوم زما ورای ته گای شوی دی، زه به لاړ شم او اوبه به ورته راوړم. سمه ده اکا، د خدای په امان. په مخه دې ښه شه از ماشین وزر یا توتی. ګرانو همزولو، دا کیسه نصرت الله صمیم د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.